زما نوم ماهي ګل دی. زه ټرانزیکشن چې کوم NGO دی د هغې وایس پرزیډنټ یم. د نیک پریس کانفرنس چې کوم دی زموږ منجرګه سره یو میټینګ شوی و، د هغو موږ لپاره څه SOPs تیار کړي وو. نو د هغې SOPs حوالې باره کې نن دا پریس کانفرنس و چې کوم SOPs هغو تیار کړي دي د هغې په مطابق که خواجه سره ژوند تېري نو هغو ته هېڅ مشکل نه وي. څه مشکلات تاسو ته په معاشره کې او څومره حکومت په دې کې څه داسې اقدامات کړي دي هغې نه مطمئن یې؟ نن چې اورس فاونډیشن له تاسو راغلي یې دلته، نو آیا دا کوم SOP چې جوړ شوي یې نو راتلونکي وخت کې دا ستاسو لپاره فایده مند دي؟ زه خو دا وایم چې بینګ پاکستاني سټیزن بینګ هیومن چې کوم بیسیک رایټس دی هغه هم موږ ته نه میلاویږي، اکسپټنس نه میلاویږي، پروټیکشن نه میلاویږي. نو زموږ چې کوم دا کانفرنس و دا هم په دې حوالې سره و چې فرست خو موږ له پروټیکشن پکار دی. څنګه چې هغو خبره وکړه کانفرنس کې چې 2 ورځې مخکې یو ټرانسجنډر کډنیپ شوی و، نو سیفټي میجر چې کوم دی هغه ګورنمنټ چې کوم دی هغه نشي کمپلیټ کولی ټرانسجنډر لپاره، نو موږ به نور څه توقعات لرو دي نه. 2018 کې چې کوم ټرانسجنډر پروټیکشن بل پاس شوی و په هغه کې د شرعي عدالت د طرفه څه تنازع راغلی وه او هغې کې څه امینډمنټ هغه کول غواړي، نو د هغې د وجه چې کوم دی هغه لا چې کوم دی په موږ باندې هغه کوي نه، نو هغو دا وایي چې دې کې څه امینډمنټس دي هغه به موږ کمپلیټ کړو، هغې نه پس به دا قانون چې کوم دی موږ به پاس کوو. سو هغه قانون کې هم موږ همدغه خبرې کړې دي چې موږ چې کوم دی بیسیک رایټس غواړو، رایټ ټو ایجوکیشن دی، رایټ ټو هیلث دی، رایټ ټو جاب دی. دې نه علاوه هغه کې موږ څه داسې څه نه دي لیکلي چې هغه حکومت لپاره یا شرعي عدالت لپاره چې کوم دی ناقابل برداشت دی. څومره باندې حکومت چې کوم دی هغه یې باندې کار شوی تاسو ته مطلب نه اوسه پورې خو ما تاسو ته وویل چې د پروټیکشن کار چې نه کېږي ګورنمنټ نه، نو دا نور چې کوم بیسیک رایټس دي دا به موږ ته څنګه میلاویږي. خو دا دی چې کله کله ټرانسجنډر پولیس سټیشن ته لاړ شي نو هغه ور نه کولاوي، نو دا داسې بیهیویرز دي چې کوم زموږ کمیونټي واپس آیسولیشن کې اچوي. نو زه دا غواړم چې په دې باندې ګورنمنټ ته پکار دي چې هغه کار وکړي. نن سبا د خیبر پښتونخوا ټرانسجنډر د کومو داسې ستونزو سره مخ دي چې هغې حکومت په هغې سترګې پټې کړي؟ همدغه شیزونه دي چې آیا دین کډنیپینګ دی، بدتخوري ده، او چې پولیس ډپارټمنټ ته لاړ شو FIR وشي هم نه شي، هغه کله روزنامچه وکړي او په روزنامچې نه پس چې کوم دی کله ملزم ګرفتار کېږي کله نه کېږي. د فرزانې ګل خبره چې موږ ورته وایو چې په ما باندې چې کوم دی هغه ډزې کړې دي، نو هغه وایي چې زما په ګاډي باندې ډزې وشي، FIR روغ چې کوم دی هغه ټول بدل شي. نو په دې باندې چې کوم دی موږ ټول پکار دی چې په ټول دې باندې چې کوم دی کار وکړو. ډېر ټرانسجنډر داسې دي چې هغې ذریعه زخمي شوي دي یا هغې د مرګ خولې ته تللي دي. بالکل همدې د وجو چې کوم دی چا FIRs کړي دي یا چا چې کوم دی پولیس سره چې کوم دی پولیس ته ځان رسولی دی د هغو خلاف چې کوم دی ایکشن هغه شوی دی، نو هغه همداسې نامعلوم افراد د لاسه قتل شوي دي. څه توقع لرئ د حکومت نه ولس نه؟ 2009 نه تر والې ورسه پورې چې کوم دی موږ صرف هغه شیز باندې ژوند تېرو، امید په دنیا قائم ہے. نو مے بی ان فیوچر چې کوم دی ګورنمنټ موږ لپاره څه وکړي، نو چې کوم را روان یوت دی نیو جنریشن دی ټرانسجنډر کې هغو لپاره چې کوم دی څه سهولت میلاو شي.